بازار به وتل غر کی مال خبر د جانان هیڅوک نه راوړي د دنیاګۍ واړه غمونه په ځای پاتې نشي د دنیاګۍ واړه غمونه په ځای پاتې نشي دا زړه مې وخوځي خیالونه په ځای پاتې نشي جانانه ستا د یادولو سره یا ستا د نوم د اورېدلو سره د زړه درزا مې د اسمان سره خبرې وکړي د زړه درزا مې د اسمان سره خبرې وکړي لکه وایس چې د ایمان سره خبرې وکړي د لیمو پولې والله که ټینګولی شي بیا د اوښکو رود مې د ګریوان سره خبرې وکړي هغه ګنډلي پرهرونه په ځای پاتې نشي هغه خیګونه او تارونه په ځای پاتې نشي هغه ګنډلي پرهرونه په ځای پاتې نشي هغه خیګونه او تارونه په ځای پاتې نشي جانانه ستا د یادولو سره یا ستا د نوم د اورېدلو سره ښکلي چې کله د ښایست سیالي شروع کړي محفل په سر واخلي نازونه او مستي شروع کړي هغه وخت ستا ذکر کول ضروري وګڼمه ګرانې چې کله د مینو رسوایي شروع کړي هغه نخرې هغه نازونه په ځای پاتې نشي د ښکلو خپلو کې جنګونه په ځای پاتې نشي جانانه ستا د یادولو سره یا ستا د نوم د اخیستلو سره یوه ناڅاپه چغه پورته شي د خولې نه زما یوه ناڅاپه چغه پورته شي د خولې نه زما خلک خبر شي د عامه واړه قیسې نه زما لکه د بت شان لاس او خپې مې په یو ځای ودرېږي اوښکې راوساسي د سترګو د کاسې نه زما هغه ساتلي پټ رازونه په ځای پاتې نشي د زړه خبره او خیالونه په ځای پاتې نشي جانانه ستا د یادولو سره یا ستا د نوم د اورېدلو سره کله چې ستړی مې سفر کې یو خوا وغورځېږم کله چې ستړی مې سفر کې یو خوا وغورځېږم د مایوسۍ تورو تیارو ته اشنا وغورځېږم چې ستا منصور د خپل همت آخر لاس ووینځي حالات مې تنګ کړي بې اثرې بېنوا وغورځېږم هغه مایوسه امیدونه په ځای پاتې نشي پورته شم ستړي قدمونه په ځای پاتې نشي جانانه ستا د یادولو سره یا ستا د نوم د اورېدلو سره د دنیاګۍ واړه غمونه په ځای پاتې نشي دا زړه مې وخوځي خیالونه په ځای پاتې نشي جانانه ستا د یادولو سره یا ستا د نوم د اورېدلو سره جانانه ستا د یادولو سره یا ستا د نوم د اورېدلو سره روغه روغه لیونی دا فرهاد دې مړ کو خبر کله شیرینی دا روغه